هنر د زندګۍ هنر د زندګۍ ورځي دلته کمرې ته یو سړي پسې مرغۍ وړي هغه ملنګ و چې په سیند کې اشرفۍ شیندلې اوس چې څوک ښکار کوي په لاس و اشرفۍ ورځي هغه ملنګ و چې په سیند کې اشرفۍ شیندلې اوس چې څوک ښکار کوي په لاس و اشرفۍ ورځي او د دې پیرانو په موټرو باندې مه تېروځئ د مریدانو یې په خپلو کې پختۍ ورځي د دې پیرانو په موټرو باندې مه تېروځئ د مریدانو یې په خپلو کې پختۍ ورځي پروازه خدای چې ساتي اور او اوبه څکوي بیا دې په ټال کې ورځي بیا دې په کښتۍ ورځي شونډه دې وچې وچې کېږي ستا د سپوره سپوره ښکاري جهانه زړه راښکلې سپینې لیدلې او بیا یې راښکلې دنیا چېرته وه زموږ نصیب کې علمه یو جهان مننه چې غلطي کړې بیا به راښکلې دنیا چېرته وه زموږ نصیب کې علمه یو جهان مننه چې غلطي کړې که تا ماتم کړی وم یار ما ماتمونه د زړه په اور به مې د اوښکو بارانونه دوی مې نیولي د یار ورته په چغو ژاړم بې له تا مرمه مه زه یار ته مې سوالونه کوم ستا لیونۍ مینې د وهم بیمار کړی وم نمبر دې بند او ماسې مسېجونه ستا لیونۍ مینې د وهم بیمار کړی وم نمبر دې بند او ماسې مسېجونه کول ستا هغه مینه ستا والې ټولې دروغ یار او ما ته دې هسې د دروغو قسمونه کول هغه د دریو کالو ماشوم یې جامې ایستې دي هغه چې تاسو یې لمن باندې هغه د درې کالو ماشوم یې جامې ایستې دي هغه چې تاسو یې لمن باندې مونځونه کول چې څوک ځي لاړ دی چې زه چاته ضرورت نه لرم ته لیونی وې تا دنیا ته مینتونه کول پیسې حرامې وې کارونه یې پرې د دین کول خانګي د سمګلینګ په پیسو باندې یې پیسې حرامې وې کارونه یې د دین پرې کول خانګي د سمګلینګ په پیسو باندې اجونه کول غریبي دومره چې د سر د زر ګولۍ هم لري تمامه شپه مې مور په سر باندې زورونه کول په رواجونو دې خدای تندر د اسمان پرېباسي د لور واده یې او بابا چمتې قرضونه په رواجونو دې خدای تندر د اسمان پرېباسي د لور واده یې او بابا چمتې قرضونه کول مونږ خو غوښتل چې انسانیت اخري ځمکې د نفرتونو ښار کې مونږ محبتونه مونږ خو غوښتل چې انسانیت هم شي ځمکې په مخ د نفرتونو ښار کې موږ محبتونه کول ما شو کولی د خپل مخ غوښې په نوکو نوکو ما به په خپل وجود څه دا رنګه ظلمونه ما شو کولی د خپل مخ غوښې په نوکو نوکو ما به په خپل وجود څه دا رنګه ظلمونه کول چا واس پورته کړ زما د شهیدانو حق کې دې بې ضمیرو په کرسۍ باندې جنګونه کول هغوی د پلار د عزتونو جنازې وویستې چې کومو پیغلو په ټیک ټاک لاره میشونه کول او خرمه قسم هغه شعرونه په پیسو اخیستل چې د سعود په شاعرۍ به چا شکر